السلام علیکم ملګر تاسو بچار هزار گھنٹہ واچ ٹائم بسنگ برابر ہے دہی دا پارا یو ڈے زبردست ویڈیو تاسو به اوس پخپل او ګوره په موبایل سکرین باندې به تاسو شو کم دہی دا پارا یو ڈے زبردست اپ راغلی دی اغن واچ ٹائم ای سر لگا یو ای واچ ٹائم تاسو ارزیو کې او واپس ڈاؤن شي نو دا خو پرمانه واچ ٹائم دی او دا نه یوټیوب باندې پته لګی چې دا دی یا د اپ نه راغستی کسان راغستی نو پای باندې یوټیوب والے هم نه پوهیږي دا ډېر زبردست ایپ دی خو ویډیو هم خوښ خپلو ملګرو سره لازمي شیر کړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ بیل آیکن باندې کلک کړئ چې داسې مزدار ویډیوګانې نورې در رسي نو راځئ چې 4000 گھنٹہ واچ ټایم به څنګه برابر وي ډو نه مخکې به تاسو لاړ شئ پلی سٹور ته پلی سٹور کې به تاسو سرچ کړئ ګورئ ملټی براوزر بیا به تاسو ملټی براوزر راغلی دی کې به تاسو ته بلا شي داسې دغه راشي نو دې کې دا دوه چیزې دا ډېرې مزیدار لکه دی باندې واچ ټایم برابرېږي یو دا ړومبی دی یو پسې دویم دی نو دا ړومبی نه په دې باندې هم کلیک کړئ دا دویم خو ما انسټال کړی دا ړومبی ته زه انسټالوم د ټولو نه دا یو ښه دی دا موږ سره انسٹال شو موږ به لاړ شو بیک خپل موبایل سکرین ته دې کې ملټی واچ دا یو موږ کولوګو دې کې به الاو باندې کلک کې دا به لږ ټایم لري ځکه دا لوډنګ کې لږ ټایم اخلي خو زبردست کار کوي واچ ټایم پہ برابرېږي 4000 واچ ټایم پہ 2000 برابرولی شي دې کې تاسو وګورئ درې آپشن دي یو دی گیٹ مور ویو اینڈ ملٹیپل ٹیپ یو دی گیٹ مور واچ ٹائم اینڈ ملٹیپل ٹیپ دا دو پرې دے دا لاندې نه پدې په کلیک کې دا دریم نمبر اپشن چې دی وین دا ویډیو اینڈ اٹ ویل پلے اگین اٹومیټیکلی دا یو پدې په کلیک کې پدې باندې زر کیږي پدې دو باندې ٹائم ډیر راخلی دا پرې دے دا هغه پرې دے دې باندې به اډز راځي نو دا به تاسو خامخا 15 سیکنډ ایډ زیدا به ګوره بیا بسکی وکړي دا وګوره بر کراس نشان را دی پدی باندې به تاسو کلیک کړئ نو دا به کلوز شي دګي دګي ټو وینډو کو دو وینډو کو لاو هي سلور کو تاسو نت سونه تیز یا حساب سره موږ نت لګ سلو دی و دینه مخ کې تاسو ابر یې نه لینک وړي موږ به لاړ شو بیک یوټیوب ته یوټیوب نه خی تاسو واچ ټایم بزر برابرېږي زه به لاړ شم زه خپل ویډیو را واخلم یو یور چینل ته به لاړ شم دیکھ دا ویډیو دا غټه ویډیو به راوالي زه به دا یو ویډیو راوالم شیر باندې کلیک کې لینک به کاپی کې واپس به بیک شي اکا وی دغه ته به لاړ شي ته دیکھ به پیسټ کې لینک فیسٹ ہم کو فور ونڈو بانے وہ کلک کے دلتا بیا دا ایرو نشانی نے پدی وہ کلک کے تا سو بیا ایڈز راشی میں وقتی ہے تقریباً 15-20 سیکنڈ ایڈز دا وہ گورے بیا بے کلوز کروے زکا چی دا ایپ چیری دا پری دی واش ٹائم تا سو لے پری در کس تا سو نسا پیسی میں ایسی نخ لیے دیے ہو جی بیا بدا تا سو دا سی انٹر پیس آج دے کہ بیا تا سو کراس ہوا خیندہ وہ کلوز شی دې دې ریکړې چې دا 100 سیکنډ ویډیو ده پر اس ک 2 منټه ده یو منټ ده نو د یو منټ چې نو دا تقریبا د 60 یو منټ چې وی مګ بزو اور کم 120 سیکنډ پر اس بیا به سبمیت باندې کلک کړم دا و ما سره سٹارټ شي نو دا تاسو بره دا 116 116 15 114 دا اینه دا چې کمیږي دا چې 0 تراشي نو تاسو سره به یو پیرا ستاسو ویډیو کمپلیټ شي او دیکھو به تاسو دی بل کوټه لیک دی دلی دا ریویوز لیکړي دا 0 دی نو دا به اتوماتیک په خپل بیا سٹارټ کیږي
کو ویډیو خوښ خپل مرګ سره لازمی شیر کزم چینل سبسکرایب کې چې داس مزدار ویډیوګان نوري در رسي.